Bismillahirrahmanirrahim. Class 4th Mathematics Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board. Unit 3 fractions munga shuru kadu. Nan ba munga exercise 2 ko. Exercise 2 ke question number 1 de. Solve the following fractions and write the answer in simplest form. مونږ لاندې fractions را کړ دي او مونږ ته وی دی له solve کړئ او answer چې کوم دی هغه په simplest form کې ولیکئ. لاندې مونږ له څومره questions چې را کړي دي که ټولو کې مونږ وګورو نو ټولو کې پلس پلس ساين دی. مطلب دا دی چې دا ټول fractions مونږ له ایډ کول دي. د دې مونږ له ایډیشن کول دي، جمع کول دي. نو question number 1 دی مونږ سره part A part دی مونږ سره 6/7 plus 5/7 دا مونږ سره part 1 راغی. اوس دا به مونږ څنګه solve کوو؟ ګورئ ټولو کې اول به مونږ لا ډینامینیټر چې کوم دی هغه به مونږ لا کتلل راځي چې هغه دواړه ایکول دي که نه دي، سیم دي که نه دي، یو شانتي دي او که نه دي. که دې کې مونږ وګورو ډینامینیټر 7 دی او دلته ډینامینیټر 7 دی. دواړو کې څه شیز راغی؟ ډینامینیټر سیم راغی. نو مونږ به څه چلو کوو چې دا به کامن واخلو، یو پیره به لاندې ولیکو ډینامینیټر او لپاسه نامینیټر چې کوم دی 6 plus 5 په دې طریقه به ولیکو. دې نه به څه انسر راشي؟ اوس 6 plus 5 به 8 کو. نو 6 plus 5 11 divided by 7 دا مونږ سره انسر راغی. دغه شان بی پارت دی مونږ سره. بی پارت کې چې مونږ لکم fractions را کړ دي هغه دا دی 11 divided by 13 او 11/13. اوس دا به مونږ څنګه سالو کو؟ لاندې ګورئ ډینامینیټر دواړه یو شانتي دي 13 دا به مونږ لاندې یو پیره ولیکو او لا پاسه نامینیټر چې کوم دی هغه به یو بل کې 8 کو. نو 11 plus 11 څه شي شو؟ 22 divided by 13 دا مونږ سره انسر راغی دی بی پارت. سی پارت مونږ له را کړی دی 5/17 plus 11/17. اوس دا چې مونږ سالو کو ډینامینیټر به مونږ کامن واخلو. 5 plus 11 5 plus 11 دا مونږ سره راغی. اوس به مونږ نامینیټر چې کوم دی هغه به 8 کو. 5 plus 11 is 16 او ډینامینیټر کې به مونږ سره راشي 17. سی پارت هم حل شو. ډي پارت به مونږ اوس سالو کوو. ډي کې مونږ له fractions را کړ دي 7/15 plus 8/15 دا question دی مونږ سره. دا به اوس مونږ څنګه سالو کوو؟ ډینامینیټر به کامن واخلو، یو پیره به ولیکو او نامینیټر به مونږ یو بل کې 8 کو. دې نه به مونږ سره څه راشي؟ 7 plus 8 7 plus 8 څه شي؟ 15 divided by 15. اوکې اوس په question کې مونږ ته څه وي چې انسر په سمپلسټ فارم کې ولیکئ. نو دا 15 په 15 باندې کې ډیوایډ کیږي. صحیح ده. 15 is 15 15 is 15. نو موږ سره انسر څه شي راغی؟ 1/1 موږ لیکلی شو یا صرف 1 هم موږ لیکلی شو. دغه شان ای پارت موږ لرا کړی دی. ای پارت کې موږ ته وی چې یو فریکشن دی 5/16 او بل هم دی 5/16. د له سالو کول دی. ډینامینیټر دواړه سیم دي نو هغه به مونږ لاندې یو پیره ولیکو 5 plus 5. اوکې 5 plus 5 is 10 divided by 16. صحیح شو.
اوس د 10 او 16 چې کوم دي دا دواړه په 2 باندې کې ډیوایډ کیږي نو موږ به په 2 ډیوایډ کو 5 2 is 10 او 8 براشي دلته نو دا موږ سره سمپلست انسر څه شي راغی 5/8 اف پارت دی موږ سره اف پارت کې موږ ته چې کوم دوه فرکشنز راکړي دي یو دی 2/19 او بل دی 12/19 دا دوه فرکشنز یې موږ ته راکړي دي دا به اوس موږ څه کوو د دې به موږ ایډیشن کوو نو موږ څه وویل چې لاندې ډینامینیټر چې کله سیم وي نو هغه به موږ یو پیره لاندې ډینامینیټر کې ولیکو او لا پاسه نامینیټر چې کوم دی هغه به دې طریقې سره ولیکو اوس به دا موږ ایډ کو نامینیټر 2 plus 12 14 divided by 19 نو دا موږ سره د دې انسر راغی اوکې نو دا و د ایکسرسایز 2 یونټ 3 فرکشنز کوېسچن نمبر 1 صحیح ده سمپل فرکشنز چې کوم دی هغه ایډیشن وو هغه صرف ایډ کول وو نو په دې طریقه باندې کې موږ د فرکشنز ایډیشن کوو که دې کې تاسو ته څه قسمه مشکلاتي مسلې نه پوه شوي په څه شیز نو کمنټ کې موږ ته تاسو ویلی شئ ستاسو هغه پوینټ چې کوم دی هغه به انشاءالله موږ کلیر کوو تاسو ته ګزارش دا دی چې ویډیو په خپله لایک کړئ کمنټ وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره کلاسمیټ سره زموږ دا چینل او زموږ ویډیوګانې چې کومې دي دا لازمي شیر کړئ نو بل لیکچر کې به موږ کوېسچن نمبر 2 کو سبټریکټ د سمالر فریکشن فرام دی ګریټر اوکې دا به موږ په بل لیکچر کې کوو صحیح ده او که کوم شاتني ایکسرسایز یې تاسو نه مس شوي نو تاسو پلی لیست چیک کولی شئ په ویډیو چینل باندې کې شاته ټول کورس چې کوم دی هغه سالو شوی دی کور شوی دی کم کوېسچن کې کم ایکسرسایز کې تاسو ته مسلې نو تاسو په چینل باندې کې هغه ویډیو کتلی شئ ملاویږو بل لیکچر کې تر هغې پورې خدا حافظ